لا من خبرنا اننا نوبس نتكلى برا وطن. وریا څه مشکله و داسې کې څه خبره وه؟ هېڅ نه. نه اوس څوک سره باد وو؟ خنزلا جنګ وو. چا ووالو؟ چا نه ووالو، حبابي سره جنګ وو. هو خنزلا یې خوښ کړه خو نه وي. حمد راس امي هذيك الدوريه ورب العزه. اي واحده؟ دوريه. هذا رايل كرولا؟ لا لا راح هناك دوريه. ته خبره ورا پښتو خبرې کا. په څو نفر وو هغه؟ دره نفر وو؟ دخې خوښ کړه نه وي؟ نه. ووی چې خنزلا اول هغه اولو ووی چې ته مې لوړ وي ته؟ زه خبر نه وم، هسته چولا ته بوتلو. نه خبره وره ووی چې ګاډي نه نمبر پلیټ خلاص کړې نه باد بیا دی وتښتېدل. روغتیا نمبر بریک خلاص نه کړو، نمبر بریک هغه کړو چوبې کړو بیا وتښتېدل. تو څه خو نه وي سره والي؟ لا من خبرنا اننا نو بس نتكلى برا وطن. بيا من بس يروحوا اختم كي جانغ سبان بانشو. تو جان زادا تا خدا سنه چې تا جان غنو واګي تو ډنګار فنګار سړیا اشانه ته درکې هلیو سره درکې دا باس اوس شرطه ته م تلیفون وکړو. ها څنګه شرطه ته م تلیفون وکړو؟ چا وی تا وکړو؟ خنزله. خنزله خوب سر حالی که خوب سهلا یه منگ سر چه؟ نه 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 والا کسان اوکی حبیبی یه بس ای ویدیو تو برا خبری بس منگ سر